बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Grass anatomy paigida. No grass anatomy sa toy چې grass anatomy کې به مونږه کله structure په naked eyes باندې study کوو. naked eyes مطلب دا دی چې مونږه په سترګو په نظر باندې یو organ study کوو، نو دې ته به څه ویل کېږي؟ دې ته به grass anatomy ویل کېږي. grass anatomy د circulatory system
نو دا پس کې راځي، دا په سیستمیک اناټومي کې راځي. بل د دې سره د دې نه علاوه بل برانچ د اپلایډ اناټومي. نو اپلایډ اناټومي څه ته وایي چې مونږ د نالج اف اناټومي او د هغه مونږ یوز کو هغه پس کې اپلیکیبل کو په ډایګنوز کې او په ټریټمنټ کې، چې مونږ د اناټومي یوز وکړو چې په هغې باندې مونږ ډایګنوزز وکړو د یو ډیفرنٹ ډیزیز یا د یو کنډیشن چې هغه مونږ اناټامیکلی ډایګنوز کړو او ټریټمنټ د هغې وکړو. نو دې ته وایي اناټامیک اپلایډ اناټومي. بل زموږ سره د اناټومي یو برانچ دی چې هغې ته ویل کېږي کراس سیکشن اناټومي. کراس سیکشنل اناټومي کراس سیکشنل پارټ اف هیومن باډي، چې تا باډي په سلایسز کې په ډیفرنٹ سیکشن کې تقسیم کې او بیا د هغې سټډي کې. لکه فار ایگزامپل که مونږ وګورو په سکین کې کمپیوټرایز سکینینګ چې کوم ټوموګرافي چې ورته ویل کېږي سټي سکین، او یا ایم آر آی میګنیټیک ریزوننس امیجنګ. په دې کې زموږ سره باډي په ډیفرنٹ سلایسز او په ډیفرنٹ سیکشن کې تقسیمي او هغه بیا سټډي کوي. نو دې ته څه ویل کېږي؟ دې ته وایي کراس سیکشن اناټومي. نو سټوډنټ نن زموږ چې کوم ټاپک و هغه د اناټومي انټروډکشن دپاره و. د دې نه بعد به مونږ د اناټومي ډیفرنٹ اناټامیکل پوزیشن چې کوم دي اناټامیکل پوزیشن هغه به ډسکس کوو. ټرمینالوجي اف اناټومي په نیکسټ لیکچر کې به مونږ هغه سټډي کوو. سټوډنټ که دې لیکچر کې تاسو ته difficulties we about definition یا the branches باره کې نو you can ask in comment. Thank you.